بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه پروګرامینګ فنډامنټل سٹارټ کړی و، اپریټر پورې مونږ په پریویس کلاس کې کتلی و. اوس یو نوی کنسپټ دی چې مونږ ورته کنډیشنل سټیټمنټ یا برانچینګ سټیټمنټ دا یو. په دغه کې چې څومره ویریشن دي، مطلب کوم قسم چې مونږ سره کنډیشنل سټیټمنټ دی هغه مونږ ګورو. اولنی اگزامپل چې کوم مونږ ګورو دلته ما تاسو ته جنرال سینټیکس هم لیکلی دی. اولنی موږ سره کنډیشن سټیټمنټ یو اگزامپل شوی دا اف سټیټمنټ دی. په اف کې موږ سره کله هم چې اف استعمالیږي د اول خو دا چې د اف موږ سره په پروګرامینګ کې دا یو کی ورډ دی. دغه نه بعد موږ سره د پیرنتیسس سمال پیرنتیسس دا استعمالیږي. دغه په منځ کې به ته څه ورکې یو کنډیشنل سټیټمنټ به ورکې. هغه کنډیشنل سټیټمنټ چې کله ایگزیکیوټ شي کمپیوټر باندې رن شي نو یغه به ریزلټ تاسو سره په ټرو فالس کې راسي. که دا ریزلټ تاسو سره ټرو راغلو یو ټیسټ ایکسپریشن وي نو چې کوم مطلب یو لاین یا نمبر اف لاین چې په دغه بلاک کې لیکل شوی دغه نه بعد تاسو کتای شو دلته دا جنرال سینټیکس شولو اف دا یو کی ورډ دی. دغه نه بعد موږ سره یو ټیسټ ایکسپریشن وي. دا ټیسټ ایکسپریشن که ریزلټ موږ سره ټرو راغلو په دغه چې کوم کرلی بریسز دی په کرلی بریسز کې چې کوم کوډ دی یا کوډز دی یو لاینن کې دی شي ملټیپل لاینن کې دی شي دا به ایگزیکیوټ کیږي. که دا ټیسټ ایکسپریشن موږ سره چې شو فیل شو چې فیل شولو نو چې کوم نه انټرنل کوډ دی د انټرنل کوډ د اف بلاک دا موږ سره په دغه دوه بریکټو کې د نن کوم کوډ دی دا کوډ به موږ سره چې شي بای پاس بشي دا به نه رن کیږي. نو دلته موږ دا ټیسټ ایکسپریشن چې کوم جنرال سینټیکس دی د جنرال سینټیکس د اف سټیټمنټ لیکلی دی. اول موږ څه کړی دی مونږ ډیکلیریشن کړی دی ورسره سټیټیک انیشلایزیشن کړی دی. او دغه دوه چې کوم ویریبل دي د دغه ډیکلیریشن مونږ په یو اپریټر یا مطلب مونږ په یو اپریټر باندې څه کړی سیپریټ کړی دی. چای مونږ سره څه مونږ سره کاما اپریټر دی. کاما اپریټر دا مونږ سره یو اپریټر دی چې دا د سیپریشن لپاره استعمالیږي. چې کله مونږ ملټیپل مطلب ویریبل ډیکلیریشن کو یا ډیکلیریشن پلس انیشلایزیشن ملټیپل کو نو دا مونږ په څه شي باندې په کاما باندې سیپریټ کوو. مطلب دا چې دغه ځای پورې چې دا کومې موږ سره ایکسپریشن دی دا ځان له مینینګ لري کاما باندې دا سیپریټ شولو بیا موږ سره دا ځان له مینینګ لري. که دغه نه بعد ما نور لیکلي وای نو به ځان له مینینګ مطلب دا موږ سره په میموري کې په مختلفو ځایونو باندې دا ایکسپریشن رن شي نو رن کېدو په بنیاد باندې ریزرویشن وشي ورسره په هغه کوم ریزرویشن چې په کوم ځای کې شوی هلته ډیټا انیشلایزیشن وشي. دلته موږ سټیټیک انیشلایزیشن کړی په ډاینامیک باندې مرته وخوم. موږ دلته په ټیسټ ایکسپریشن کې چې پیله سټیټمنټ مطلب مو لکه چونکې که تاسو خیال وکړو په A کې موږ 5 اچالی په B کې سټیټیک ویلیوم کې اچالی. دلته مو کنډیشن چې کوم ایکسپریشن دی په دغه ایکسپریشن کې ورکړی چې A دا چونکې ریلیشنل اپریټر ډبل ایکولی موږ سره ریلیشنل اپریټر دی دا ما ورکړی چې A موږ سره برابر دی د څه شي د B نو دا به یا ټرو جواب راسي یا به فالس راسي. او د ټرو او د فالس چې کوم جواب دی د څه شي په بنیاد راسي په میموري A او په B کې چې کوم ویلیوز دي دغه ویلیو په بیس باندې. اوس په کرنٹ سچویشن کې به موږ له دا څه راکوي دا به ټرو راکوي. چې ټرو راکي نو چې کوم د نن ایکسپریشن دی دا کوم نن کوډ دی دا کوم موږ سره سټیټمنټس دی یا ملټیپل سټیټمنټ هم کېدای شي. دا ملټیپل سټیټمنټ یا سټیټمنټ چې کوم وي دا به موږ سره ایگزیکیوټ شي. که دا فالس شولو نو دا به موږ سره څه شي بای پاس بشي. زه به راشم دا به کمپایل کم که څه ایرر پکې وي ایرر به وښایي که ایگزیکیوټیبل سټیټ ته به واوړي دا .exe ایکسټنشن سره څه شولو ایگزیکیوټیبل فایل ته کنورټ شولو. دلته به راشم دا ځنه به زه دا رن کم چې رن مو کړلو دلته یې ما له څه هغه راکړلو ډایرکټ چې کوم د اف بلاک دی د اف بلاک ایگزیکیوټ شولو. اوس زه دلته یا د ویلیو چینج کم یا د کنډیشن چینج کم په دواړو باندې د ما سره څه کېدای شي. دا مطلب د دلته ما څه ولیکلو فار ایگزامپل دلته ما د ویلیو 6 کړلو چې 6 مو کړلو دا به زه ریکمپایل کم ځکه چې کوډ کې مې پازیټیو چینج وکړلو. دا مې چې ریکمپایل کړلو دغه نه بعد مې رن کړلو نو دلته موږ سره په ډسپلی کې چې دا کوم د اف نه بعد کوم سټیټمنټ دی دا څه شولو دا بای پاس شولو دا ایگزیکیوټ نه شولو. نو دا به هلته ایگزیکیوټ کېږي دا لاین چې کله موږ سره د کنډیشن سټیسفای شي چې کنډیشن نه وي سټیسفای دا به موږ سره نه رن کېږي. نو دا یو اولنی اگزامپل و. په ایف سټیټمنټ باندې یو نیکسټ اگزامپل ګورو. فار ایگزامپل ما جنرال سینټیکس ما لیکلی که دا تاسو چې کوډ پیاسې زیاتېږي بس یو پرې هم ولیدو دا به ته زه چې شی دا مې ته کټ وکړلو. ما یو انټیجر ټایپ دا زه ډاینامیک هم کړی شم ما سټیټیک کړی دغه نه بعد درته چې دا درته ایگزیکیوټ کړم بیا درته ډاینامیک هم وښام. ما چې شی کړی یو نمبر مې ډیکلیر کړلو و مې انیشلایز کړلو 20 نه بیا مې چې شی کړی په ایف سټیټمنټ کې د ننه ما یو ایکسپریشن لیکلی دی. دا ایکسپریشن که وکړسي دا ایکسپریشن بیا ما کمپیر کړی د څه شي سره د یو ویلیو سره. دلته د نمبر سره ما موډولس اپریټر استعمال کړی دی.
او دا ما په څه شي باندې ډیوایډ کړی په 5 باندې مې ډیوایډ کړی نو ماډولس اپریټر موږ ته پاته ده چې په ډیویژن کې څه راولي ریمایندر راولي دلته که ریمایندر د 0 برابري نو دغه دا مطلب شو چې دا نمبر چې کوم دی دا ایکولی ډیویزیبل دی په څه شي باندې دا په 5 باندې او که مطلب دا موږ سره نون کوم 0 پازیټیو نمبر راغلو نو دا به موږ سره شي دا به نه وي ډیویزیبل چې نه وي ډیویزیبل موږ دا سټیټمنټ نه لیکل که ډیویزیبل موږ ته به دا ډیویزیبل دی زه به راشم دلته دا به کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد به زه شی کوم دا پروګرام به رن کم چې رن مکړو چونکې 20 دی 20 چې په 5 باندې ډیوایډ کی او دا ایکولی موږ سره ډیوایډ کیږي زه به دا کوم سټیټمنټ دی دلته به دا به زه ډیکلیریشن کم او دلته به زه په ډاینامیکلی په سی ان باندې شی کوم ډیټا به انټر کوم انټر ا نمبر دا یو میسج ما ورکړلو په سی ان باندې زه چې کوم ما په دا نمبر کې څه ویلیو واخسته او هغه نمبر چې څه شی زه ورکم ما به ډاینامیکلی ما سره چې کی دلته به چک کی فور ایگزامپل دلته ما کمپایل کړو ایرر پکې نشته ما چې شی ورکړم ما 23 ورکړل اپرنت ټایم باندې اوس دا کمپلیټلی نه ډیویزیبل چې انټر مکړلو ما له هیڅ اوټپوټ را نه کړو ځکه چې دا سټیټمنټ بیرته رن کیږي چې دا ډیویزیبل دی کله چې دا نمبر ډیویزیبل وي دا سټیټمنټ کوم دی دا کله رن کیږي دا چې کله یې موږ سره د کنډیشن سټیسفای شي کنډیشن څه شي باندې سټیسفای کیږي دلته په دغه باندې موږ سره ریمایندر راشي کدا ایکوال ډیوایډ شوی نو ریمایندر به 0 وي چې 0 شو نو 0 د 0 برابر شولو نو په دغه باندې موږ سره چې کیږي دا به موږ سره پته لګي چې دا ډیویزیبل ده کنه بیا یې وکسه فور ایگزامپل مو شیر کړو مو 30 ور کړلو انټر مکړلو 30 موږ سره دا ډیویزیبل ده په څه شي باندې په 5 باندې دغه نه بعد یو تھرد ایگزامپل په وکسه دغه نه بم چې دا کوم کمنټس دي کمنټس کې مو دا ټیسټ ایکسپریشن او دا کوډ لیکل دلته موږ شی ورکړلو دلته ز سټیټیکلی دا ډیټا انیشلایز کولای شم ډاینامیکلی انیشلایز کولای شم نورمالي موږ سره چې کوم سینایسی وی سینایسی لپاره تاسو سره یو عمر ایج وی یا مطلب اوټ لپاره تاسو سره د ایج لیمیټس وی نو دلته موږ سره توره پختنه شي څومره ایج د ایج انټر کا زه اوس دا ډاینامیک او مو فعل په دا سټیټیک باندې کړی دی ایج کله 18 نه ګریټر وي نو دلته ته مختلف قسم میسج ورکړای شي ته سینایسی ته الیجیبل ته اوټ ته الیجیبل یا ته ایډلټ سر 18 نه کوم ایج زیات یو دلته موږ لیکل چې دا ایډلټ دی دلته به زه راشم دا به زه کمپایل کم په دا کرنٹ ډیټا د ایج باندې به موږ سره شي وي د سی اوټ کوم د انټرنل بلاک ته دا په کرلی بریسز کې د نن کوم کوډ دی دا کوډ به ایگزیکیوټ شي دا ځنه مرن کړو چرن مکړو دلته مو سره چې شو دا انټرنل کوډ ایگزیکیوټ شولو کدا زه چې کوم ډاینامیک کوم دلته به سیمی کولن ولا غو مودانه به کمنټ جوړ کم مودوزه کې ولي کړو چې سی اوټ او سی اوټ نه بعد مچ شي کړلو سین باندې به زه په د ایج کې ایج انټر کم ډاینامیکلی دلته راولم کمپایل مکړلو کمپایلیشن نه بعد مچ شکلو دا مرن کړلو رن مکړو فور ایگزامپل دلته مو شکلو دلته مو 17 ورکړو چې انټر مکړلو دا چې کوم انټرنل کوډ د انټرنل کوډ ایگزیکیوټ نشو هر هغه ویلیو چې کوم موږ سره 18 نه ګریټر وي نو هغه شی وي د انټرنل کوډ برن کیږي نو دا اف سټیټمنټ یو دریم نمبر ایگزامپل یو بل ایگزامپل په وګورئ دلته به زدا کوم دا کوډ دی دا کمنټس دي دا کمنټس په ختم کم چې دا کوډ تاسو ته وښکاري خدلته موږ سره پرنټ ټایم هم ورکاله شو مو سټیټیک انیشلایزیشن کړه یو کریکټر ټایپ ویریبل ما خسته او هم د کیپیټل جی نه انیشلایز کړه دی اوس دا مطلب د رن ټایم کې چې کوم یو کریکټر هم تی کیبورډ نه انټر کې که آی تاسو سره چې وی کیپیټل وی نو تاسو سره به دا کوډ چې کیږي ولکه په اپر کیس کې وی دا کوډ به ایگزیکیوټ کیږي که په اپر کې نه نو به چې کیږي یا به تاسو سره نه ایگزیکیوټ کیږي په دغه حالاتو کې موږ سره چې دا کوم کریکټر ویریبل دی موږ چې سین کړی دا چې اپر دی چې اپر دی نو دا انټرنل کوډ به موږ سره ایگزیکیوټ کیږي دلته به زراشن دا به زه کمپایل کم کمپایلیشن کې څه ایرر ورنکړلو کمپایلیشن نه بعد به زه دا پروګرام رن کم چرن مکړلو نو دلته شی ورکړلو چې دای موږ سره اپر کیس کې دی اوس په دلته زه دا ډاینامیک کم زه به شی وکم سیمی کولن او فارورډ ډبل سلیش مو ولګل دا نه بعد به دلته ولیکم چې سی اوټ انټر اني کریکټر یو کریکټر د کیبورډ نه کوم ته پریس کوي دلته مو ولیکلو چې سی ان او سی ان نه بعد مو شی وکړلو دلته به زه سی ایچ دغه کې به موږ سره دا ډیټا را درومي اوس دا پروګرام به زه ریکمپایل کم ریکمپایل شولو په چې شي کې مسله دلته مو په کومه سپریټ کړی دی کومه نه دلته به سیمی کولن باندې دا شي دا به ټرمینیټ شي دا سټیټمنټ دا به زه ریکمپایل کم کمپایلیشن کې څه مسله پکې نشته دا رن شولو
ما ته یې چې یو کرکټر انټر کا فور ایگزامپل زه سمال ا انټر کا تاسو ته په سکرین ښکاري انټر مې کړلو لاندې کوډ ایگزیکیوټ نشولو دا به کله ایگزیکیوټ کیږي کله چې د کنډیشن سټیسفای شي او دلته ما چې وکړو ما کیپیټل ا ورکړه چې انټر مې کړلو نو دلته یې شو چې اپر کیس نو دا موږ سره یو بل اگزامپل و چې دغه کې موږ د اف سټیټمنټ چې کوم یوز وکړو د کریکټر ټایپ ډیټا لپاره نو موږ سره دا مختلف ویریشن دي د اف سټیټمنټ ولا خو بیا موږ سره را درومي ګوره دلته موږ سره چې موږ سنگل اف استعمال کړلو په بعضې ټینګ کې موږ چې کړی شو موږ نیسټډ اف هم استعمالولی شو مطلب دا چې په یو اف کنډیشن سټیسفای شو په هغه کې دننه بل اف موږ چې کو دا استعمالوو اوس نورملی موږ که وغواړو چې یو پازیټیو ایون نمبر آیډنټیفای کړو لکه په انپوټ باندې اولنۍ خبره ده چې کله هم چې یو نمبر انټر کېږي فور ایگزامپل ما -10 ورکړلو نو -10 چې ډایرکټلی مطلب هېڅ شی هم په ونه کړي ځکه چې موږ ریکوایرډ څه شی دی چې پازیټیو ایون نمبر نو دا پازیټیو ایون نمبر موږ په ملټیپل اف باندې وکړو په پیله کې به موږ څه وکړو چې دا نمبر پازیټیو دی که نه دی که نمبر پازیټیو وغه نه بعد وګوره چې ایون دی که نه دی ځکه چې موږ سره یو نمبر نیګیټیو چې وي نو موږ یو چې نه دا موږ ایون موږ کرایټیریا څه چې پازیټیو ایون نو دغه لپاره موږ څه استعمال کړو دوه نیسټډ اف هم استعمال کړو اف کې دننه اف نو دلته به څه وشي اول چې کله دا نمبر ته یا سټیټیک انیشیلایز کی یا ډاینامیک په دغه کنډیشن کې به وکتل شي اوس دا نمبر کې چې کومه ویلیو دا 12 دا سټیټیک دا موږ سره ګریټر د چی نه زیرو نه دا کنډیشن سټیسفای شو اټ مین چې پازیټیو ویلیو خو دا بیا نه موږ څه وکړلو نه موږ استعمال کړلو چې کومي موږ سره موډولس اپریټر دی دا نه موږ په موډولس اپریټر په 2 باندې ډیوایډ کړو هر هغه نمبر چې کوم په 2 ډیوایډ کې ریمایندر 0 راځي نو موږ سره څه وي موږ سره ایون وي نو دلته موږ سره څه شو دا ریزلټ په دواړه سایډو ته به 0 شي چې 0 شول نو دا پازیټیو دی او ایون هم دی او کدا کې یو کنډیشن هم سټیسفای نشولو مطلب تو پازیټیو نمبر دلته څه ورکړو 9 ورکړلو ګوره دلته مو پیرل 9 کړلو چې 9 مکړو پازیټیو خو دی خو ایون نه دی نو چې ایون نه دی دا انټرنل چې کوم کوډ دی دا به نه ایگزیکیوټ کیږي زه به راشم دوزه نه دا به کمپایل کړم ایرر پکې نشته ځکه چې کوډ مو صحیح دی لاجیک هم صحیح دی رن مکړو چې رن مکړو مولا په آوټپوټ کې شی مر نه کړو سلا ځکه چې مو چې کوم دا نمبر دی نمبر خوشتا خو پازیټیو ایون نمبر نه دی دا مو چیک کړلو دا مو فور ایگزامپل چیک کړلو دا مو 10 کړلو دا به زری کمپایل کم ریکمپایلیشن نه بعد به زه دا ری رن کم کمپایل شولو ری رن مکړو چې ری رن شولو نو دلته ما سره وخلو دا انټرنل چې کوم اف لوپ ته دا ایگزیکیوټ شولو ځکه چې دا ویلیډیټ شولو نو دا چې دا پازیټیو ایون نمبر دی نو دا موږ سره د نیسټډ اف یو بل اگزامپل دی یو بل به په وکسو په بازي ټینګ کې موږ سره څه وي موږ غواړو چې موږ مختلف کیټګرایزیشن وکړو اوس دلته موږ سره چې دا کوم دلته مو یو ډیکلیریشن وکړو د مارکس ټایپ ویریبل والا او په دغه کې مو سټیټیک ډیټا مو اچوله که تاسو پکې ډاینامیک ډیټا اچو زه به دا څه کم دا به زه کمنټ کم کمنټ نه بعد به درته ولیکم سی آوټ کې دننه به ورکم چې انټر یور مارکس فور ایگزامپل دلته تو مارکس انټر کړل په چی سره په سی ان سره یغه نه بعد به تو څه وکي تو مارکینګ به وکي دا موږ سره څه مارکس ویریبل دی اول به وکسي دا موږ سره پاسینګ کرایټیریا ده چې دغه مارکس د 50 نه زیات دي که کم دي که زیات وي نو دا په پاسو کې راغلی دی بیا مخکې څه کې ته ولته څه ورکې څه ګریډ څه ورکې نو دا پر موږ بیا فردر دلته نه انټرنل بل فار لوپ استعمال کړی دی دلته به زه څه کنده ما کمپایل کړلو کمپایلیشن نه بعد به زه څه وکم دا موږ سره ایگزیکیوټیبل کوډ لاړو دا به زه رن کم ما ته چې مارکس انټر کا فور ایگزامپل ما څه وکړو 60 مې انټر کړلو چې انټر مکړو چې شی ونه کړو حالانکه کوډ کې څه مسله نشته دلته موږ سره ګوره دغه ایگزیکیوشن وکړي دا 50 مارکس چې کوم دي دلته موږ سره د مارکس کو ګوري دلته 60 کنه دا ګریټر دي نو دغه نه انټرنل چې کوم اف لوپ ته دغه براشي دا چې کوم نه انټرنل کنډیشنل سټیټمنټ ته او په دوزه کې د انټرنل چې کوم کوډ دا به کله ایگزیکیوټ کیږي کله چې دا سټیسفای کی دا کنډیشن اوس زه غواړم چې دا سټیسفای کوم دلته ما مارکس نورم زیات کړل فور ایگزامپل دا مې چیک کړل دا مې 95 کړل په 95% چې څوک پاس شي نو شي سره ډیسټینشن سره پاس کیږي دا به زه ریکمپایل کم ریکمپایلیشن نه بعد به دا ری رن کم فور ایگزامپل دلته مو چې ورکړو مو 98 مارکس ورکړل دا 50 نم زیات دي 95 نم زیات دي نو ما سره به دا کوم انټرنل سټیټمنټ د انټرنل لوپ ته اب ما سره ایگزیکیوټ شي چرن مکړلو ته پاسم شولې او په ډیسټینکشن سره پاس شولې نو دا لکه موږ دلته مختلف قسم ګریډ انډینګ کړای شو 50 نه برا فور ایگزامپل د 50 نه 60 پر یو اف ورکا هغه بلاک کې دلته بیرته وخاوم فور ایگزامپل کدا مارکس موږ سره شي وي دا موږ سره
50 نه ګریټر وي او مارکس موږ سره less than or equal to څه وي 60 وي چې 60 وي دلته به زه څه ولیکم پاس with distinction به لیکم دلته به ولیکم فور ایگزامپل ته په بی ګریډ سره پاس شولې دا یو شولو دلته زه بیا اف استعمالم دلته ما څه ولیکلو ما اف ولیکلو چې دا کوم مارکس دي که دا ما سره ګریټر وي د څه نه د 60 نه او دلته به اینډ کم دا مارکس ما سره سمالر وي یا ایکول وي د څه شي د 70 نو دلته به زه څه وکړم زه به بیا اف سټیټمنټ استعمال کړم دلته به زه ولیکم سی آوټ پاس with grade B positive دغه نه بعد به زه څه وکړم دلته به ولیکم if که دا مارکس موږ سره greater than څه وي 70 وي and دا مارکس موږ سره less than یا equal to 80 وي نو دا به څه وي نو ځکه ما ولیکلو چې سی آوټ په سی آوټ کې دننه مو ولیکل پاس with A grade و دلته به زه څه وکړم دلته ما ولیکلو if دا مارکس موږ سره greater than څه وي 80 وي بل کنډیشن کې نه ورکوو بس 80 نه چې زیات وي یا څه وي موږ سره A پلس ګریډ وي دلته به زه څه ورکم دلته به په انټرنل کوډ کې ولیکم چې سی آوټ پاس with دا به زه سیو کم سیو نه بعد به زه څه کم دا به ریکمپایل کم ریکمپایل شولو ریکمپایلیشن نه بعد به زه دا رن کم رن مکړلو دلته مو ته چې مارکس ورکړه فور ایگزامپل مو 78 مارکس ورکړل ګورو چې کوم یو اف سټیټمنټ ایگزیکیوټ کیږي انټر مکړلو دلته څه شولو دا A ګریډ دی نو موږ څه ورکړو A ګریډ د پاره A ګریډ د پاره 70 نه به ګریټر وي او د 80 به برابر یا به تکامل نو موږ سره دا سټیټمنټ ایگزیکیوټ شولو دا بقایا سټیټمنټ کمپیریزن د ټولوم کړای خو سره میچ نشو چې میچ نشو هغه بیلته ایگزیکیوټ کیږي چې کله دا کنډیشن موږ سره ټرو شي فور ایگزامپل دا مو ری رن کړلو دا پروګرام دا اوس موږ سره نیسټډ اف ته مو ری رن کړلو دلته مچ کړو 89 مکړو چې انټر مکړلو نو چې کوم دا لاست سټیټمنټ دا سٹارټ سټیټمنټ دا کمپیریزن شروع وي لاست سره میچ شو چې لاست سره میچ شو نو موږ سره دا لاست سټیټمنټ کوم دی دا موږ سره ایگزیکیوټ شولو